ابو ذر الغفاري رضی اللہ عنہ د دې اسلام واقعه او د دې کمی علاقی اوسیدونکو چې وو نو هغه د مدینه ته نږدې وو یثرب ته نږدې وو نو په مدینه کې خدا خبر به چلیدو را چلیدو چې د سیو کسته او هغه دا خبرې کوي خصوصا د غیاث بن معاذ او نور کسان چې د رسول سم خاطر غلو نو د په غوګونو باندې دا خبر ولګېل نو امام بخاری رحم الله دا روایت راوړی د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما نه او پاغی کی دادی چې ابو ذر وی وی كنت رجلا من غفار زد غفار قبیلی و سړیوم فبلغنا ان رجلا قد خرج بمکه يزعم انه نبی وی دا خبر ما تر ورسیدو چې په مکه کې یو سړی راخاره شوی دی او هغه چې زه پیغمبر یم نو ما خپل رور ته وی چې انطلق الى هذا الرجل وكلمه تب دې سړی په سلاړ شو خبرې وسرو کې جدي سو نو هغه په سلاړ ورسره ملاو شو د رسول سره په مکه کې بیا واپس راغ وی ما وتی چې ما عندك څه خبر دی راو وی راته وی چې والله لقد رايت رجلا يامر بالخير وينهى عن الشر یو دې سړی سره ملاو شو چې هغه د خیر امر کوي او د شر نه خلق منع کوي وی ما وتی چې پوره خبر دی رانه وړو حدیث رزلن مطمئن کی پورا تفصیل بدی راوڑے نو بس ما دا سامان دا سپر توخا او یو امسامی دن سر رواوستا و دا مکیت رب تا روان شو نو مکیت جی کلا ورنن و تم نو جیسی کولاو می دا رسول سلم تا پوس نی شو کولے نو بس دا مسجد حرام کی پروتو ما او دا زمزم دا اوبو بماس کی او تقریبا میاش بس سیرتون کی رضی میاش چیزانو دے ال تپروتو دا اوبب اسکلی دا زمزم دا او بیا غا بخپل دا خبر کئی چی بدی دیر شروز و شپو کی ما تلوگا نیر محسوس شوی او دا دا رسول سما خبر دا چی زمزم چیزانو دا خورا کم دے زمزم دا اوبب دا خورا کم دے چی سوک اسکینو آغا موری نوی پا ما بسی او کس را چی آغاو علی رضی اللہ عنہ وی ما ته چوک تو چې کأن الرجل غریب تو کې سنا شنایدل وی ما ته چې او وی ما ته چې راځي چې زو کورت وی زه رزان سر روان کړم خو زمانه د ست په سونو کو پلاره ونې ته ما ته پوسو چې کله سحر شو زه بیا لاړم مسجد حرام ته نو باغ ورز را پسی بیا راغ او ما ته وی چې ته هو دا وسه پوری دلته پروت کې سه خپل هدف ته نه رسیدلې خپل منزل ته خپل مقصد ته چې چیزو ما سره وی زو سره روان شون په لار کې ما ته وی چې تر سره پر راغله وی ما وته یې ک ان کتمت علی اخبرتک کله خبر پټ ساتین زیره ته وی ما ته یې چې پټ به ساتم سی چل نو بیا ته ما وی چې بلغنا انه قد خرج ها هنا رجل يزعم انه نبي الله مونږ ته خبر رسیدلې دلته یو سړی د مکه کې هغه د الله پیغمبر مخبل رو روم را لگل و خواهد سه پوره تفصیل بیان نکن و زبسی بخبل را لم ملاوی دول نوی علی رده ما توی چه بس خبل زی تره رسیدلی ده زروانم ده اغا طرف تایم نوزی چی زو ما سره چی چر تززم تبرا سره زی نو که چر تیو دیسی کس رایشی چی زه پتا بندی یه ریگم ده اغا نه نو زب دیوال تا محکوم ها چی لگه زخبل پیزار برا بروم و تا بسی ده زی منگ با دیسی خکاره کو چی منگ یو بل نه پیژنو دی یو بل نه جدا یو وی ما وتی چې صحیح او دغه شان موږ روان وو رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې لاړو بیا چې کله موږ ورننوتو زه دغه سره ملاو شو وی ما چې یا رسول الله په اسلام می پوک نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته د اسلام وضاحت وکړو چې اسلام څه ته وایي وی فاسلمت مکانی پاک ځکه مې اسلام قبول کړو بیا رته رسول سمي چې ابو ذر دې سکارو کې جره خبره پټه ساته او خپل ملک ته واپس لاړ شي کله چې دا ته پته ولګي چې مسلمانان راخکار شي دي او الله ول زور او طاقت ورکړ بیا راځه وي موت چې ولدي بعثك بالحق يا رسول الله چا چې تر لګلې په غزات مې دي قسمي زه به دا आवाज او دا خبر د دې مشرکین په دې منځ کې خوروم فجئت الى المسجد وقريش فيه
ویزرا له مسجد حرام ته قریش ور ټول ناس نو ما आवाज کو چې اے قریش والو زدا گواہی کوم چې دی بد حق در یو الله او دا گواہی کوم چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده او رسول نو هغه یو بل ته आवाज کو چې پاسې له سره غو صاحب شه نو دوم رو علما لاموت نجدی وم چې مرشه نو عباس رضی الله عنه راغی د رسول سم تر فاکب علی نو په مار پریوت نو هغه را جمع شو ته اخوش السلام ته پرید نو هغه ته وی چې ویلکم تقتلون رجلا من غفار هلاک شي تاسو سره د غفار د قبیله هغه وجنه او تاسو د تجارت لار هغه ټول غره په دوی باندې ده نو سبا له ته بیا مشکل جوړ کی نو هغه ټول د دې خبرې د لاسه غلی شو چې کله سحر شو نو یې بیا را له مسجد حرام ته فقلت بیا مې هغه خبر وکړ کمی چې پرون کړی وه نو بیا را پسې را پاڅېدو بیې ووهلمه او نږدې وه چې مړ شوی وې فادرکني العباس نو عباس بیا راغی او پروني په شان خبره وکړه نو خلک زمانه غلی شو او دې کې زموږ ټولو دپاره دا فایده چې حق بیانوه او په دې کې یېرېږمه د چا نه او خصوصا په هغه وخت کې حق بیانول ګران و چې مسلمانان کمزور وو او چې نن سبا یو سړی حق پټی او الحمدلله حق واضح دی او دی بیا هم پټی و یېرېږي نو د ایمان به په ډېره کمزوري درجه کې ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ د ټولو خلکو په مخ کې اعلان وکړ چې زه مسلمان شوی بیا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ته یا رسول الله زه زما خپل علاقې ته خپلو بچو پسې او په انتظار به مې چې کله تاسو راښکاره کیږي او کله تاسو ته الله د جنگ اجازه ترکې نو زه به راځم وی چې کله زه راووتم و بهر ما سره زما رور ملاو شو اونیس وی ما ته وی چې سی چل دی وکو وی ما ته چې اسلام می قبول کو وی ما ته وی چې سید جتا قبول کو مونږ به قبول کو نو مونږ دوانو اسلام قبول کو بیا لړ خپل قبیله لم دعوت شروع کو غفار قبیله غټه قبیله و نو فاسلم نصفهم نو نیمه قبیله زو په دعوت باندې مسلمان شو نیمه قبیله نیم خاندان نیم قوم او دا نیم دینی مو دا خبر وکړه چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه ته لاړ شي موږ بلاړ شو بلته اسلام قبولو نو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت وکړو او لاړ مدینه ته نو د غنیم خاندان چې کم پاتې و نیم قوم هغه لاړو مدینه ته ولته اسلام قبول کو نو ټول قوم اسلام قبول کړي او بنیادی سبب دوی به هدایت کې غسوک ته ابو ذر رضی الله عنه ځکه به رسول الله دا خبره کوله غفار غفر الله لهم غفار قبیله ولو یا الله دې یوبخ نو پای کی بنیادی سبب دا اوچت صحابی دا ابو ذر رضی الله عنه مختصر اشاره د دې سیرت ته او بعض خبرې د دې په سیرت کې د خپل نوم چې دی جندب ابن جناده دی جندب د خپل نوم د ابو ذر کنیت ته او یو غټ زاهد او عابد انسان زاهد مته دنیا نه بے رغبت انسان و دنیا سره به قطع نه لګی او دا همیشه چې ورانه و ناغه دنیا سره ورانه و او د خلکو سره چې د کمې خبرې راغلی دي هغه بیا موږ د تفصیلي سیرت بیان کړی دغه واوره ناغه ټول په دې دراسې دي چې دنیا سره د نه لګی ده زاهد او عابد او رښتینی انسان او عالم انسان و الله ولې ډیره پوهه ورکړی و او بیا په هغه علم باندې عمل کوونکی و غټ خبر به کیدا و چې الله مبارک به د چا د ملامتیا نه یریدو چې کوم خبر به د حق کاری دا غو بیانوله د جاهلیت په وخت کې بم د خبره کوله چې د بوتانو د بندگی ما ته خنخ کاری د خیر به د مخ کې نه پروت او کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت وکړو د ته پته ولګی دا نو دیم لار مدینې ته ولازمه وجاهد معه بس هغه وخت د مرګ پورې د رسول صلی الله علیه وسلم جدا شوی نه او په هر جنگ کې او په هر غزا کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وو او د ابو بکر صدیق عمر او عثمان رضی الله عنهم اجمعین د دوی په دور خلافت کې به فتوی مرکولی مفتی وو
الله ور ډیر علم ورکړه د باډی نه ډیر دنګ انسان او رنگ نه غنم رنگ یو او بدنی نریو دنګ انسان نریو او د سر او د ګیری وخت سپین شیو هغه به رنگ نه ورکو او ډیر خسته انسان یو ناشنا صفت با بذر دن که داو چی دیر شجاع انسان و دیر بادر انسان او خطا صدق واقعی نبا من دازه لگی دیری اسلام قبل اول واقع چی سنگ دیر قریش پا منز که او دیر وقوط ما اسلام قبول کرده او سفری به یوازی کولی که در شپی سفر با و که در ورزی با یوازی بروان او اکثر بیزن سر سامان در سفر اغا پشار اغست دلیل لبیده من چی دیر زورور و دیر تکره انسان د دې ناشنا سیرت دغه سیرت دغه تفصیل له موږ نه ځو کې تفصیل له لاړ شو نو بیا به د ده په دې سیرت باندې یوازې یو دوه درې بیانونه کی. رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کوله وی چې کله به دی ولید وی اللهم اغفر لأبي ذر وتوب عليه یا الله ابو ذر وبخې او توبه ولا قبول کړي. یو روایت کې دا راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم وی امرتو بحب اربعه اللهم تأمر کرے چې تب د سلور کسانو سره محبت کی او زو سره محبت کوم الله وی دا غټ شرف الله وی زو سره محبت کوم او تب ور سره محبت کی. نو ما ته پوښتنه کوي چې رسول الله سوق تی وی چې علی و ابو ذر و سلمان والمقداد رضی الله عنهم اجمعین. علی رضی الله عنه ابو ذر او سلمان فارسی او مقداد ابن الاسود رضی الله عنهم اجمعین. یو پیر رسول صلی الله علیه وسلم دا خبر وکړه وی ایوکم یلقانی علی الحال التي افارقه علیها تاسو کې به کوم سره ما سره په هغه حال باندې ملاویږي د قیامت پر ورځ به کوم حال چې تیزه جدا کیږم یعنی دنیا به باقی تبدیلی نه راولي. ابو سوک ابو ذر راوته یا رسول الله زه رسول صلی الله علیه وسلم ته صدقت رښتیا دی وی ته پاتې کېدې شي روغ دنیا به تا کې تبدیلی نه راولي. بے رسول سم دا خبرو کرما اضلت الخضراء ولا اقلت الغبراء على ذی لهجة اصدق من ابی ذر. وی دا زمکی پزمکا دا پاسا و دا اسمان لاندی دا ابو ذر بچان رشتین انسان نشتی ردوم رشتین انسان. و رسول سم دا خبرم کولا من سره ان ينظر الى زهد عیسی بن مریم فلینظر الى ابی ذر. کسوک دا لیدغواری چی عیسی علیہ السلام کے سنگ زہد و سنگ جون بے تیرو ناغد ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ تو گوری او پخپل بیم دا خبر کولا چی پتا سو طولی کی با رسول سمت دا قیامل پور زنیج دی اما چا دی تا پوسو کوئی تا سنگ دا دعوی کی ناغب و تیوی وی ما دا رسول سلم ناوری دلی چی پتا سو کبا آغا سلی دا قیامل پور زما تا دیر نیج دی کم چی پا آغا حالی پا کم حال چی آغا داغا نزجو داشه ما او ما پر خوده یعنی دنیا بگی تبدیلی نی راوستی او زرطوی پا اللہ قسم خورم چی دنیا پا ما که ایس تبدیلی نی راوستی او دنیا نه پا ما پوری خطر او نزب دنیا پوری خطر او پا دی که اغرشتی نه بلکل پا کور که به کجور نه خوده سبا پوری چا ملگرو بوتو یا بچو بوتو چی سبا نو پدی سبا ٹکی بغو سکی دو او دا بیوی سبا دا پار یولوی رب دی آغا زمان دا پار سبندو بس کرے دیسی ایمانونو تا زورت دینن سبا مو خو سبا سبا خو دیر نیج دیده خو لس کالباد بسکو بچی بسکی نوسی بسکی کڑوسی بسکی مو خو آغا تر تا منصوبی زمان روانی سبا خو دیر نیج دیده سبا خو زمانگ ناغ دین ناغ عبادتو ناغ عرصی رکڑی او دا قطک سبا و سبا ابو ذر رضی اللہ میں بودی تکی دیر سخ و سکی دو چا بوی سبا سبا و یلو رب دی ابو بندو بس کڑی زمانگ دا پار او زکر دا خبر اید ساتی دا فائدی دا پار چی ورزی دری ورزی دی ورزی دری دی یو آغا چی تیر شوی دا او ختم شوی دا تیر شوی دا ختم شوی دا ډیر سوچو کې دای مبارک ایس پکې نه کی رای سوچو نه مکو یو را روان نه پته نه لګي یو تیر شی د ختم شی د یو را روان نه پته نه لګي او یو هغه ورځ د چې ته پکې دغه جون خطر وا
ده اخیار مسلمان طریقه ده چې دې نه د هغه ورځې دپاره خپل ژوند خرابوي کومه چې تیره شوې ده ختمه شوې ده او نه د هغه ورځې دپاره خپل ژوند خرابوي چې کومه را روان او پته یې هم نه لګي. په کار داره چې دا کومه ورځ چې موږ سره دا الله را کړې ده چې دا په ښه طریقې سره تېره کړو. ابو ذر رضی الله عنه چې کله به رسول صلی الله علیه وسلم یو مجلس کې کېناستو یا یو ځای ته به لاړ نو دا تپوس به په دې اولنو خبرو کې کوو یا ابو ذر نشتی او دا د رسول صلی الله محبت و د ابو ذر غفاری رضی الله عنه سره او څو اوچت انسانانو څومره اوچت شرف چې رسول صلی الله علیه وسلم د چا مبارکې تپوس وکړي چې پلانې نشتی د اوچت خلک چې په هغه کسانو کې د کومو چې به رسول صلی الله علیه وسلم تپوس کو یو ابو ذر غفاری رضی الله عنه او پخپل دا خبره کوي چې ابطأت فی غزوة تبوک و زه په تبوک د تبوک په غزا کې شاته پاتې شوی وم. شاته پاتې کېدو مطلب دا نه چې مدینه کې پاتې شوی وم، شاته پاتې کېدو مطلب نه په سفر کې شاته پاتې شوی وم، د سورلۍ د کمزورتیا د لاسه. ما سره چې کومه سورلۍ وه هغه کمزورې وه. نو لما سار رسول الله صلی الله علیه وسلم الی تبوک، رسول صلی الله علیه وسلم کله تبوک ته ورسېدو نو دا خبر به پکې منځ منځ کې چلېدو، پلانې پاتې شو، پلانې پاتې، خصوصا منافقان پاتې شیو، په مؤمنانو صحابه کرامو کې هغه کسان پاتې شیو، هغه درې کسان چې دا واقعه موږ بیان کړې تفصیلا، کعب رضی الله عنه د هغه دو ملګري. نو ما په دې لاره کې داسې چلوکو چې دا سورلۍ مې بالکل پرېښود او دا سامان مې خپل په شا کو روان و. او ملک صاحب مخکې و چې ابو ذر رضی الله عنه ډېر زړور انسان، سفر کول یوازې او بیا په دې شړو کې او په هغه زمانه کې، او بیا چې سړی مسلمان او دشمنان هر طرف ته وي، د دغه زړورتیا او شجاعت. نو یې سامان مې په شا کړ او روان و. نو رسول الله سلم چې کله تبوک ته ورسېدو د غزې ته کوم چې پړاو چې نو چا ورته وویل تخلف ابو ذر، ویا رسول الله ابو ذر پاتې شوی. رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره خوښه نه شوه چې ابو ذر مه ملامته کوئ، دغه به لازم څه خبره وي. دا پې د رسول صلی الله علیه وسلم یقین دی چې د په هغه کسانو کې نه چې هسې پاتې شي. نو بس یو کس را ښکاره شو چې دوړیم خیجي او یو سړی په کې را ښکاره شو، خو دې سه واضح نه و. نو رسول صلی الله علیه وسلم چې کن ابا ذر الذي کې چې دا ابو ذر، فلما تامله القوم کله چې خلکو په غور سره وکتو نو ټولو وی هو والله ابو ذر، یا رسول الله ابو ذر دی. نو رسول صلی الله علیه وسلم کې رحم الله ابا ذر الذي رحمه کې په ابو ذر باندې، يمشي وحده ويموت وحده ويبعث وحده، یوازې روان دی، دی به مریم یوازې او راپاسی به یوازې. او دا د رسول صلی الله علیه وسلم گواهی و چې دی به یوازې مری. او یو سیرت کې داسې راځي، یو روایت کې چې ابو ذر به د رسول صلی الله علیه وسلم خدمت کو، چې کله به خدمت پوره کړو نو بیا به د رسول صلی الله علیه وسلم په دې جمعات کې به ډډه ولګو نو پرې بوت، او غالبا وخت به هلته تیرو د رسول صلی الله علیه وسلم په خوا کې. یو پیر رسول صلی الله علیه وسلم د کور نه راووتو نو وی کتو ابو ذر غفاری رضی الله عنه پروت ته په جمعات کې په ځم باندې صادره چولې. نو رسول صلی الله علیه وسلم په دې خپه باندې چې وړه خو د خپه وړه یې چې روا چوله، نو دې داریک را پاسېده او کېناست. وی چې څنګه کېناستو نو رسول صلی الله علیه وسلم ته وی اوده وی کس ویو، یا رسول الله اوده وما بل ځای زما نشته ودلته پروت یم په جمعات کې. نو رسول صلی الله علیه وسلم ته وی په هغه وخت کې به څه کوې چې کله دې خلک د مدینې نه وباسي، نن خو ته په دې جومات کې داسې پروت یې مطمئن، خو بیا په هغه وخت کې به څه کوې چې خلک دې مدینې نه وباسي. دې طرف ته اشاره ده د رسول صلی الله علیه وسلم چې دی به فتوی سختي ورکوي خصوصا د دنیا په دې موضوع کې، نو بیا به دا خلک وباسي د مدینې نه. رسول صلی الله علیه وسلم وایي کیف انت اذا خرجوک من، بیا به څه کوې چې مدینې نه دې وباسي. ویا رسول الله شام ته ولاړ شه، شام چې دین در محشر زمکه ده پیغمبرانو زمکه ده، هلته به اوسېږي. رسول صلی الله علیه وسلم چې شام نه دی وباسي بیا به سکی. ویا رسول الله بیا به واپس راشم دلته مدینې ته، بیا راشه زما کور دی.
رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تیوی چی دین دی بیا و باسی بیا بسکے ہم دقشان شیوی جی بیا چی دا عثمان رضی اللہ عنہ پا دور کی ابو بکر صدیق و عمر رضی اللہ عنہ ہم اگوی دوانو با دلیر خیل سات تیجی تا رسول سمیج دی با یوازی مری ناغوی با دلیر خیل ساتو دا دل خبرو با دلیر قدر کن عثمان رضی اللہ عنہ تا بے شکایتون دلیر زیاد شو چی دے داوی و دے دیسی و دے داوی ناغو توی تا دیسی کارو که چی لارشا پا معاویه پسی رضی اللہ عنہ آغا پا شام کیو نو دا مدینی نے ولی گو چرتا شام تا بیال تا معاویه رضی اللہ عنہ دا سر خلق گزاره کولو خوال تا بیا غیت خلقو شکایتون شورو کن دا آغا زینه بیا مدینی تراولی رسول صلی اللہ علیہ وسلم توی چی بیای دا مدینی نو باسی نو سبا که ویا رسول الله خپل تور به عالم جهادونه وکاو بیا چې کوم زی تلار رسول الله صلی الله علیه و د دینه ته غره خبره خیم وی سه یا رسول الله وی چې سره ته وی هغه معنا او صبر وکي د کوم وخت پوری حتا تلقانی چې کله ته مصر ملو شي په اخرت کې دا وخت پوری به ته صبر کې او چې دا مشران او حکمرانان ته تسوی دا وی خبره به منی او دا زمان دا عقیدی مسئله ده چه مسلمان حکمران دا خلاف با خروج نکی کچه تا دسر ظلمو که نمس خبره نه و دا خلاف با خروج نکی او هموشوام دا قشان چه ابو ذر رضی اللہ عنه دا مدینه نبی او استیشن بیالر پا علاقه که اسیدو چه غیت رب دوه لکی ال تا با اسیدو یوازی ده و خزه و او بس سیرتونی که رجی یه ولوری موا نو دا خزه دا واقعه بینی امو ذر وی کل چی دا ده زنکدن راغه و دا مرگ وخی نجده شو بکی تویزه پا جڑا شو وی ما تاوی چی ولی جاری خاون را تاو وی ما تاوی چی ومالی لا ابکی و انت تموتو بفلات من الارض زبا جارم سنگه نجی تبا دیجی جی که مریجی و شر علاقه و در ربزه علاقه تقریبا در مدینه نه مشرق طرف تا 200 کلومتره او بله ده چه دمر کپلم ماسره نیشتی چه تاله بی کفن درکو آل تا دبا سپری خودونه او با غریبانان و پا یتیمانان و پا مسکینان و که تقسیم اول نوی دمر سنی چه تاله بی کفن درکو دویم ده چه که تا مرشی نه تاله غوسل درکول تاله کفن درکول ده دیغ طاقتون پا ماکی نیشتی نوی ما تاوی چی فا ابشیری ستا دا پار زیره ده و صبر کوا ما دا خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نوری دری هر اغا مسلمان چی دا اغا دوز بچی مرشی یا دری مرشی او دوی بچی مرشی و دری بچی و دوی مرشی و هر اغا مسلمان چی دا اغا دو یا دری بچی مرشی و دوی پی صبر رو کی اللہ سبحانه وتعالی دا سره دا جهنم نبچ کی بدبانی جهنم حرام کی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو کس تا دا خبر کولا سا کسانو تا ویزوما اخبر خیز تری جو چی پتاسو کی با یو سڑے پا شڑ علاقه کی مری خوصا مؤمنان با بی تیری نو ما تری سخ کاری چی اغزه ما زکی چا کم کسان چی زمان سر پا غطیم ولادو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کولا نا غطول ملشیوی دی پا خبرو علاقو کی او زب پاتی شیر نو پا اللہ می دی قسمی وی نچه تا دروغ ویم و نما دروغ ویلی و بس صبر کوا نو دی خزی و توی وی اتسن خبر کتاب سی بسوک را شو خلق حج لتری و بدا حج موسم و خلق حج لوتی نو بیاو تا دو سیتو کو جی صبر کوا و کزم مرشون بس مالا با کفن راک او صرف دوم را بو کی چی ما دی لاری تا کی کسوک تیر شو خدا کسوک تیر شو ورطو وی دا بزرد دا رسول سلم مرگره ناغویم دق شانو کو چی کلا دن ساووتا نو آغا خزی او یو دسر یو غلام و مری نو آغوی ولم بو او کفنی ولو ورکو ده لارکی کیخ نو سبحان اللہ بدغ ورزو که عبدالله بن مسعود رضی اللہ عنه ده عراق ده بازو کسانو سر روانو بدغ طرف پانی نو چیوی که تو جنازه پرتلو سر یو علک ولال نو تپوسیو که سجی داوی وهذا ابو ذر صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم ده ابو ذر ده رسول صلى الله عليه وسلم مرگره
کہ تاسو موږ سره مرسته کولای شئ چې دې خښ کړو. نو فاستهل عبدالله یبکی، عبدالله رضان په جڑا شه، عبدالله ابن مسعود او بدوی صدق رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول الله صلی الله علیه وسلم رښتیا ویلو، يمشي وحده ويموت وحده ويبعث وحده، يوازي روان دي يوازي بمري يوازي برپاس. ابو ذر غفاري رضي الله عنه بدو دير شم هجري كي وفات شو، او عبد الله بن مسعود بدبان جنازه كليو، او بيد ده خزا او ده لور دي بوتلو مدينيت. عثمان رضي الله عنه دوی ده پار پیسی مقرر کرد چی دا پیسی با دوی تا ملاوی. اللہ سبحانه وتعالی و سرزمو ملاقات پا جنت الفردوس کی وکی. دا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ دی سیرت تا ما اشارو کرده، دکه چی دا یو ناشنا انسان تیر شوی ده پا تاریخ کی، او چی منگ تا خپل تاریخ یادی، او آقا کسان منگ تا یادی چی آقا زمان دا دی دین دا پار آقا کمی کمی قربانی.